سلام لیدون کو ستړي مشه په مخړې تازه خډیر زیات مهم خبر تا بارونه چور وزارت وای پاکستان تل په افغانستان کې د طالبانو د حکومت سره د تراګری اندښنه شریکه کړه د پاکستان د بارونه چور وزارت ویلی پاکستان تل په افغانستان کې د طالبانو د حکومت سره د تراګری په حواله خپل اندښنه شریکه کړې دی او په دغه مسله ور سره په اړیکه کې ده د کورنۍ چور وزارت ویان د ممتاز زهرا بلوچ نه د زیارت پاشم به پورس خبري غونډه کې پښتنه شوه دا رپورټونه دي چې افغان حکومت د پاکستان سره په پوله پروتو سیمو څخه د تحریک طالبان پاکستان غړي شمال پله منتقل کوي د پاکستان سره یې پرې تفصیل شریک کړی دی هغې په ځواب کې ویلې په کومه ځانګړې مسله به څه ونه وایي خو پاکستان په افغانستان کې د طالبانو د حکومت سره تل د تراګرۍ اندېښنه شریکه کړې ده هغې زیاته کړې د تراګرۍ ضد مبارزه باندې د دواړو خو ترمنځ بحث کېږي او دا به مناسبه نه وي چې د مطبوعاتو په راپور تبصره وکړم او د افغانستان سره په ګډه د تراګرۍ ضد مبارزې ته عمل لرو د روانې مې میاشتې په څلورمه نېټه په افغانستان کې د طالبانو حکومت ویلي وو پلان لري زرګونه پاکستاني کډوال چې د پاکستان سره په سرحدي ولایتونو کې پراته دي د هېواد نورو سیمو ته لېږي ځکه شک کېږي په پاکستان کې د تراګرۍ د پیښو ډېروالی د همدې کډوالو له کبله دی د طالبانو د حکومت ویان ذبیح الله مجاهد بی ډیوه ته ویلي وو دغه کډوال اوس مهال د خوست کونړ او پاکستان سره په پوله پرتو ځینو نورو ولایتونو کې پراته دي هغه ډېر تفصیل نه و ویلی خو زیاته کړې وه د پلان له مخې به دا کډوال د افغانستان نورو ولایتونو ته ولېږدول شي تر څو یقیني شي هغوی سرحدي کرښو ته لاسرسی ونه لري او نه هم په هغو بریدونو کې لاس ولري چې په پاکستان کې دننه کېږي قدرمنو اولیدونکو له ملتیا مننه ښه دوستۍ